السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده ما دریم چپټر سٹارټ کړو د فرست ایئر کیمستري والا تھیوریز آف کوولنٹ بانډ. هغه ډیر امپورټنٹ چپټر دی پیپر حوالې سره. نو زیاتره سټوډنټان ما ته وایي چې سر دا کنټینیو کوئ کې ما یو 3 لیکچر اپلوډ کړی وي. ویسپر تھیوري ویری امپورټنٹ پیپر کې به خامخا کوېسچن دغې نه راځي. بې وی بی ټي ده، وی بی ټي باندې ما یو لیکچر اپلوډ کړی، دا دویم لیکچر دی. نو هغه لیکچر هم تاسو خامخا وګورئ. دا زه په هغه لیست کې اچوم، پلی لیست کې. نو هغه کې مونږه وی بی ټي ایکسپلینیشن کړو چې کوولنٹ بانډ څنګه جوړیږي. هغه الریډي پوینټونه هر څه ما ویلي، خو زه بیا هم لږ شانتې تاسو ته ریپیټ کوم چې کوولنٹ بانډ څه شی دی. کله چې یو دوه ایټمونه الکتران میوچولی شیر کړي، یا زیم چې کله دوه ایټمونو اټامیک اربیټال اوورلیپینګ وکړي، یو بل کې مکس شي که نه، دې ته مونږه کوولنٹ بانډ وایي. د بانډ وچ از فارمډ بای د اوورلیپینګ اف اټامیک اربیټال از کالډ وټ کوولنٹ بانډ. یا تاسو سمپل الفاظو کې دا وایي چې میوچول شیرینګ پکې کېږي. میوچول شیرینګ څه مطلب دی؟ چې یو ایټم بم چې کوم د الکتران شیر کوي، بل ایټم بم الکتران شیر کوي، خو دا الکتران چې شیر ته هغې ته موږ اربیټال وایو. نو اربیټال اصل کې څه وکړي؟ زم چې اوورلیپینګ وکړي، یو بل کې آپس میں گھس جانا. ٹھیک ده؟ خو هغه ما هلته ایکسپلین کړی. بیا د کوولنٹ بانډ کلاسیفیکیشن چې ته وکړي نو په مختلف بیسز باندې د دې ټایپس دي. یو آن د بیسز آف اوورلیپینګ دی، آی کې یو سیګما بانډ دی، یو پای بانډ دی. بل آن د بیسز اف نمبر اف الکتران پیر شیرډ. که چېرته یو بانډ جوړیږي صرف دوه الکتران پکې شیر شي، یو د یو ایټم نه بل د بل ایټم نه، نو یو پیر شیر شو نو سنگل کوولنٹ بانډ به جوړي. که دوه پیر شیر شو نو ډبل کوولنٹ بانډ، که درې پیر شیر شو ټریپل کوولنٹ بانډ. د دې زه ایکسپلینیشن بیا وروسته کوم. لکه هایډروجن که ته وګورې که نه، دوی یو الکتران شیر کړی نو سنگل الکتران پیر شیر شوی، سنگل بانډ شو. دلته که ته اکسیجن کې وګورې نو یو ایټم دوه الکتران شیر کړي، ټوټل 4 الکتران شو، دوه پیر شو، ډبل کوولنٹ بانډ. یا که نایټروجن کې وګورې نو کې یو 3 الکتران شیر کړي، ټریپل کوولنٹ بانډ. خو دا زه بیا وروسته ایکسپلین کوم. فلحال چې زمونږ کوم ټاپک دی ډېر امپورټنټ پیپر حوالې سره، تا ته به وایي چې واټ از د ډفرنس بټوین سیګما اینډ پای بانډ، یا به درته وایي چې وای سیګما بانډ از سټرانګر دین پای بانډ. لکه دا خو هغه اسانې کوېسچن دي که نه، اوس ایسې لو بیس دی نو تا له به کوېسچن یې لږې چینج کوي. خو چې ته اول سیګما بانډ او پای بانډ زده کړي، د هغې نه بعد زه راځم چې څنګه کوېسچن یې بدله راولي. نو ګوره ما ته یو دی سیګما بانډ او بل پای بانډ. سر دا سیګما او پای ورته ولې وایي؟ صرف کنوینشن دی د انډرسټینډینګ دپاره ورته، مطلب کنوینشن دی، پخوانی روایت دی، صحیح ده، چې د یو بل نه بدلي. ښه، اوس سیګما بانډ څه ته وایي؟ زم it is formed by head to head overlapping of atomic orbital. دلته ګورئ ما ته هغه ځای چې من تاسو پوه شئ هر څه به زده کېږي. د انګلیش فلحال پرېږدوئ. مونږ وایو چې مونږ سره کلورین دی، Cl2 مالیکیول دی. دا څنګه جوړ شوی؟ Cl2 مالیکیول څنګه جوړ شوی؟ نو ته به اول د Cl2 ایټم زده کړې. زه یم چې بالکل ستا ټایم خراب نه شي، لږ زر هم لګېږم. دا ټاپک چې داسې فزیکل ایکسپلین کوو ټایم پکې ډېر لګي که نه، خو ما الریډي څه په بورډ باندې لیکلي هم دي چې ستا ټایم خراب نه شي. Cl2 مالیکیول څنګه جوړ شوی؟ یو کلورین کې ته وګورې د الکترونیک کنفیګریشن وکړي، اټامیک نمبر یې 17 دی. دا یاد ساته، ځینو ته پته هم دی. 1:2 2:2p6 3:3p5. دا اربیټال چې کوم د دې که نه، دام فل فیلډ دی، دام فل فیلډ دی، کمپلیټ فیلډ دی، دام کمپلیټ فیلډ دی. او وی بی ټي والا وایي چې فل فیلډ یا کمپلیټ فیلډ اټامیک اربیټال په بانډ کې حصه نه اخلي. که تاسو د 3p له راشي، د کې پی خو سبشن له د کې 3 اربیټال دی، پی ایکس پی وائی پی زیډ. نو د کې دا 2 اربیټال کمپلیټ فیلډ دی، یو چې کوم دی هغه پارشل یا هاف فیلډ دی. څه شی دی؟ هاف فیلډ. نو مونږ وایو چې یو کلورین یو بانډ جوړولی شي. ولې یو هاف فیلډ اټامیک اربیټال پی. وی بی ټي والا وایي چې څومره اټامیک اربیټال هاف فیلډ دی که نه، هغومره به بانډونه جوړوي. نو په کلورین کې یو هاف فیلډ دی، نو یو بانډ دا جوړولی شي. اوس د کلورین ما سټرکچر ډرا کړی که نه، صرف دا پی چې کوم سبشیل دی دا مې پکې ډرا کړی. صحیح شوله؟ یو پی اربیټال دا شو، یو پی اربیټال دا شو، یو پی اربیټال دا شو، 3 پی اربیټال دی پکې. اوس په ده کې زه یم چې دا 2 اربیټال چې کوم دي دا خو فل فیلډ دی، د کې هم 2 الکتران شو، د کې هم 2 الکتران شو. یو پی اربیټال 2 لوب دی که نه. اوس که تاسو دا پی اربیټال وګورئ، د کې یو الکتران دی، داسې دی بل کلورین کې هم یو الکتران دی. نو دا چې کوم پی الکتران دی، پی اربیټال دا چې کوم هاف فیلډ دی، دوی دواړه به خپلو کې سره اوورلیپینګ وکړي. څه به وکړي؟ اوورلیپینګ. او د وی بی ټي والا پوینټ دا دی چې کله اربیټال اوورلیپینګ کوي، د کې چې کوم د الکترانو دا سپین دی دا به مسټ اپوزیټ وي.
کدا چرته کلاک وایز سپینینګ کوي داسې کنه نو دا بل به مست څه کوي اینټی کلاک وایز، ادروایز بیا به باند نه جوړي که چرته یو شانتي سپین والا رات. نو دې دواړو اوربیټالو اوورلیپینګ وکړو، موږ وایي څه باند کوم باند جوړ شو؟ سیګما باند جوړ شو. او دا باند دا اوورلیپینګ هیډ ټو هیډ دی، لینیر اوورلیپینګ دی یا اینډ ټو اینډ اوورلیپینګ دی. نو موږ وایي چې دا کله هیډ ټو هیډ اوورلیپینګ اپ اوربیټال وشي نو دې نه چې کوم باند جوړ شي دې ته به څه وایي؟ سیګما باند ورته وایي. وایي شاباس د باند وچ از فارمډ بټوین ټو اټم بای هیډ ټو هیډ اوورلیپینګ اپ اټامیک اوربیټال. نو ما دلته انګلیش کې دا لیکلی اټ از فارمډ بای هیډ ټو هیډ اوورلیپینګ اپ اټامیک اوربیټال. دا خبره زده شو. اوس سر دا پای باند څنګه جوړیږي؟ زه یم چې پای باند کله سایډ وایز اوورلیپینګ اپ اټامیک اوربیټال وشي دې دوران کې کوم باند جوړیږي هغې ته به څه پای باند. څنګه؟ لږ ماته ګوره پلیز. که ته اکسیجن مالیکیول ته وګورې که نه د اکسیجن زه الکترانیک کنفیګریشن کوم، اته الکتران پکې دي 1:2 2:2 2p4. په پی سب شیل کې د 4 الکتران دی او پی کې 3 اوربیټال دي که نه، دا شو 2 الکتران، 1 2 3 شو او څلورم دا شو. نو دکې 2 هاف فیلډ اوربیټال دي. نو وی بی ټي والا وایي چې څومره هاف فیلډ اټامیک اوربیټال یا عمره باندونه جوړي. اکسیجن څو بانډه جوړي؟ وس 2. یو اکسیجن دا شو کنه ما یو الکترونیک کنفیګریشن. نو زه ګوره دا صرف دا پی والا اوربیټال شو کوم ښه، یو اوربیټال دا شو، یو اوربیټال دا شو، یو اوربیټال دا شو، 3 اوربیټال ما شو کړي، پی ایکس، پی واي او پی زد. ٹھیک شو. وس دا یو اوربیټال که ته وګورې زم چې دا یو اوربیټال دا خو فل فیلډ دی او د دوو کې یو الکترون دی. نو دا دوه دا بم دا اوربیټال او دا اوربیټال بس کی دا باند کې حصہ اخلي. د یو اکسیجن دا اوربیټال او د بل اکسیجن دا پی ایکس اوربیټال چې کوم دی دوی دوه اوورلیپینګ وکړو، خو دا هیډ ټو هیډ اوورلیپینګ دی دوران کې سیګما باند جوړ او دا اوس چې بره کم دی کنه دا دواړه دا او دا دوی دواړه خپلو کې سره اوورلیپینګ کوي. صحیح شوله. او د سایډ وایز دې ته موږ سایډ وایز اوورلیپینګ وایي یا ورته لیټرل اوورلیپینګ وایي. دې دوران کې چې کم باند جوړ شو دا باند به کم باند وي؟ پای باند وایي. څه وایي؟ پای باند. نو د سایډ وایز اوورلیپینګ اف اټامیک اوربیټال د وجې نه چې کم باند جوړیږي هغې ته به څه پای باند به ورته ویم. اوس دا اوورلیپینګ ډېر کم اوورلیپینګ دی. موږ وایي که نه چې هسې آتش سلام دی. دا هیډ ټو هیډ چې کوم دی یو بل نه بلکل کلکې غاړې ورکول دي. صحیح ده. نو دا خو سټیبل مطلب موږ وایو چې مینې قایم او دایم دی او سټیبل دی. اوس دا پای باند چې کوم جوړیږي سایډ وایز اوورلیپینګ د لږ شانتي اوربیټال یو بل سره اوورلیپینګ کوي. صحیح ده. نو چې لږ اوورلیپینګ کوي په دو باندې چېرته ټوخی هم تیز وکړو دا باند به مات شوي. صحیح ده. نو دغه باند ویک دی. ولې ویک دی؟ سایډ وایز اوورلیپینګ دی. صحیح شوله. سایډ وایز اوورلیپینګ دی نو موږ په اسانه باندې دا څه کېږي بریک کېږي. او بل اوس کوېسچن داسې راځي که چې وای سیګما باند سټرانګر دین پای باند، ته به ورته وایي چې سیګما باند کې میکسیمم اوورلیپینګ شوی. چې میکسیمم اوورلیپینګ شوی نو دا باند به وسټرانګ وي. صحیح شوله. او دا چې کوم پای باند دی دې کې لیټرل یا سایډ وایز اوورلیپینګ شوی یا پرپینډیکولر اوورلیپینګ شوی نو دا باند لږ میکسیمم اوورلیپینګ نه لیس اوورلیپینګ دی. نو دا باند په اسانه باندې ماتېږي. کلیر شو دی خو دا خبره هم زده شو. ها اوس اکسیجن کیس کې وګوره دا یو شو سیګما باند. اوس دا پای اوربیټال چې کوم دی ایباو د پلین هم باند جوړولی شي او بیلو د پلین نو ما دواړه شو کړي، بر هم کېدلی شي او لاندې هم شو کېدلی شي. صحیح شوله. نو اکسیجن کې که موږ وګورو یو سیګما باند شو بل پای باند شو. ځکه موږ وټولي داسې په نایټروجن کې هم پاسبل. نایټروجن کې 3 بانډه دي. څو بانډه دي؟ 3. زه دلته لیکم دې وګورئ ښه دا نایټروجن 1 2 3 بانډونه دې کې دا یو سیګما باند دی او 2 پکې پای باند دی. چې دا خبرې علم تاته چې پهله سیګما باند جوړیږي بیا وروسته پای باند جوړیږي. صحیح ده. او ها دا 2 پای باند لکه اوس ما دا یو سیګما باند جوړ کړو ان کیس که دا نایټروجن وي. اوس دا خو اکسیجن دی. یو سیګما باند شو، یو پای باند د دې دواړو اوربیټال د وجې نه او بل پای باند به د دې دواړو اوربیټالو د وجې نه. نو نایټروجن کې څو بانډه دي؟ 3 بانډه دي. یو سیګما دی 2 پای باندونه دي. خبره دې پورې کلیر ده. اوس لږ دې ځله راشي ګورئ که تاسو ګورئ دا ډیفینیشن خو به د ده والا تاسو لیکئ ښه. تاسو ولیکئ ما ته پته ولګي چې یس او تاسو زده کړو. اټ از فارمډ بای لیټرل اوورلیپینګ اف پی اربیټال. چې کله پی اربیټال لیټرل یا سایډ وایز اوورلیپینګ وکړي دې دوران کې چې کوم باند جوړي هغه ته به سیم پای باند به ورته ویم. صحیح شوله. فارمډ بای سایډ وایز اوورلیپینګ اف اټامیک اربیټال از کالډ وټ پای باند. was the this strength sigma bond is stronger than pi bond. نو ته به وایې چې pi bond is weaker than sigma bond. او ریزن خو زده دی که نه. sigma bond ولې چې کوم دی د pi bond نه strong دی؟ because maximum overlapping.
صحیح شوله. میکسیمم اوورلیپینګ کې هډ ټو هډ اوورلیپینګ د میکسیمم اوورلیپینګ، او چې میکسیمم اوورلیپینګ وشي نو دا ولې سترانګ شو؟ ځکه سترانګ شو چې اوورلیپینګ کېږي ډېره انرژي ریلیز شوه، چې انرژي ریلیز کېږي سټیبلیټي به راځي، دا باندې ډېر سټیبل. سایمټري electronic cloud density is symmetrical along the axis along the bond axis. بالکل دا چې کوم electronic cloud دی کنه دا د bond axis په دې مینس کې چرته مینس کې، او په دې پای bond کې ایباو دا چې کوم bond axis دی د دې نه برم کېدلی شي لاندې هم کېدلی شي. صحیح شوله. سیم خبره دا هم د electronic density electronic cloud is present between the nuclei, two nuclei. Its electron are localized. لوکلایز یو لوکلایز الکترون یو ډي لوکلایز الکترون. لوکلایز الکترون هغه ته وایي چې کوم د دوه نیوکلیسونو په مینس کې پراته وي، او ډي لوکلایز الکترون هغه ته وایي چې د دوه نیوکلیسونو په مینس کې نه وي. لکه ځینې دا خو نه کنه دا نه ځینې په تاسو چې کله به سیکنډ ایئر کې دغه وایي کنه الکین وایي نو هلته کنجوګیټډ الکین دی. صحیح شوله. دوه الکترون به چې کوم یا تاسو آسان اگزامپل والے ګورئ ماته پلیز. O3 چې کوم دی کنه O3 کې چې کوم دا پای بانډ دی دا پای بانډ دلته هم کېدلی شي، یعنې دا الکترون اوس فی الحال دې دواړو اکسیجن په منځ کې دي. او زه یو بل سټرکچر ډرا کوم ګوره داسې په بل کیس کې زه یم چې دا دلته دی دا پای الکترون د دې دواړو نیوکلیسونو په منځ کې کله او کله دې دواړو نیوکلیسونو په منځ کې، نو زه یم چې دلته هم پاسیبلیټي شته دلته هم پاسیبلیټي، نو دا اوس لوکلایز نه شو دا ډي لوکلایز شو. مطلب د دوه نیوکلیسونو په ګریپت کې نه دي، د ډیرو نیوکلیسونو په ګریپ کې دي، داسې الکترون ته به موږ څه وایي ډي لوکلایز الکترون. دا خبره هم زده شوله. صحیح شوه. بله خبره پکې موږ کوو روټیشن. په دې سیګما بانډ کې نه سیګما بانډ لکه زه یم چې دوه ایټمونه دي که نه یو دا دی بل دا دی دوی سیګما بانډ جوړ کړو نو دا ایټم ته داسې روټیټ کولی شي. نو ما دلته لیکلي که نه چې فري روټیشن از پاسبل اباوټ د بانډ ایکسس. دا بانډ ایکسس شو دا ایټم ته داسې روټیټ کولی شي، خو چې کله ډبل بانډ جوړ شو ډبل بانډ لکه لټ سپوز اکسیجن دی چې اکسیجن ته داسې روټیټ کړو دا پای بانډ به بیا ماتې، نو موږ وایو چې هلته فري روټیشن نه دی پاسبل ریسټرکټډ روټیشن دی او دلته فري روټیشن پاسبل دی. پارټیسپیشن اف اربیټال دا خبره لږه شانتي ستاسو لیول پورې زه کوم ښه وروسته بیا لږ شانتي کمپلیکیشن راځي. ایس اربیټال پی اربیټال او هایبرډ اربیټال سیګما بانډ جوړولی شي. ایس اربیټال لکه ایس اربیټال کم ایز هایډروجن کیس علم کنه هایډروجن کیس اربیټال دی یو هایډروجن او بل هایډروجن ایس اربیټال شیر کړه سیګما باندې جوړ. صحیح شوله. او پی اربیټال مونږ وایو چې دا پی اربیټال دی دوی دواړه چې کوم دی سیګما باندې جوړولی شي. اس پی هم سیګما باندې جوړولی شي ان کیس اف ایچ سی ال. هایبرډ اربیټال هم چې کوم دی باندې جوړولی شي لکه تاسو که سی ایچ 4 وګورئ که نه سی ایچ 4 یو هایډروجن بل هایډروجن د کاربن والا اس پی 3 هایبرډ اربیټال دی. څه شی دی؟ اس پی 3 هایبرډ اربیټال دی. نو هایبرډ اربیټال هم په سیګما باند فارمیشن کې حصه اخیستلی شي، خو چې کوم دا پای باند دی که نه پای باند ته چې دا خبره ځان سره یاد همیشه دپاره ان هایبریډایز اربیټال به چې کوم دی په پای باند کې حصه اخلي. دا خبره به کلیري دلته به ته دا خبره ورسره ایډ کړې د دې خو زه ما پرېښه ډیفرینشیشن دپاره تاسو دا دلته یو باند دلته دغې په الټه. صحیح شوله. روټیشن پاسبل دی یس او پاسبل دی نو روټیشن از پاسبل. الیکټرانیک کلاؤډ چرته ابو اینڈ بلو د باند ایکسس. پارټیسپیشن اف اربیټال لیکي اس پی او هایبرډ اربیټال او هغې کې به موږ وایو چې ان هایبریډایزډ پی اربیټال ستا د لیول پورې. بیا چې کله ته مخکې لاړ شي بي ایس لیول باندې هلته ډي اربیټال هم چې کوم دی پای باند جوړولی شي، خو فی الحال هغه ته پرېږده. صحیح شوله. اوس سوال یو دا دی که نه سوال دا دی چې صرف دوه پای باند پاسبل یو ایټم مطلب دوه پای باند جوړولی شي. ان کیس اف نایټروجن که زه وګورم یو سیګما باند شو او دوه پای باند شو. سر داسې ایټمونه شته چې هغه څلور باند هم جوړولی شي، مطلب ایټ ا ټایم څلور بانډه جوړ شي، درې پکې پای یو سیګما. نه دا نشته. ولې نشته؟ موږ وایو چې په پای باند کې ستا د لیول پورې دلته یم که نه پی اربیټال حصه اخلي. نو چې پی اربیټال حصه اخلي پی اربیټال خو درې دي، یو سیګما باند جوړ کو پی ایکس، پی وائی یو پای اربیټال کو، پی زیډ یو پای اربیټال جوړ کو. دې نه علاوه خو بل پی اربیټال نشته. موږ وایو ځکه چې کوم ډایرکشن یې درې دي د پی اربیټال نو درې دوه پای باند پاسبل دي درې نه دي پاس یو پکې سیګما باند. کلیر شو؟ بس سټډي کوه دا ویډیو مخکې نور ملګرو سم شیر کوه.